اخرنی سوال به دا والو دا ورو سوال کړی دی چې یو سړی اوده کېږي پړ مخې یعنی په خېټه باندې دا جایز دی او که نه ګوره دې باره کې ډېر زیات حدیثونه راغلي دي او مشهور حدیث پکې هغه د یعیش ابن طهفه الغفاري دی چې هغه د خپل پلار نه روایت بیانوي د طهفه الغفاري نه هغه وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره میلمه شوی وم او بیا هلته زه اوده شوی وم د شپې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی دا میلمانې کتو چې میلمانه په څه حال کې دي څه ناشنا میلمستیا وه او د درنو خلکو دا میلمستیا وي امام ابو داود دا حدیث راوړی یعنی د شپې اوده دی راپاڅېد اوس ګوري چې میلمانه په څه حال کې دي خوب وله ورځي نه ورځي څه ته ضرورت شته نشته وایي چې راغی نو زه پړ مخې پروت وم علی بطني نو زه یې په دې خپلې سې ووالم وایي داسې مه سمله دا سملاسته د الله نه دي خوښ دا حدیث امام ابو داود امام ترمذي امام احمد راوړی خو دې په سند کې څه نه څه کلام شته په سند یې لږه دوړه شته او بعض علماو ته حسن وایي نو اقل درجه که موږ ووایو هغه دا چې په پړ مخې سملاسته او په خېټه باندې دا مکروه دي نه دي پکار بعض علما دا روایت صحیح کوي نو د دې نه ځان ساتل پکار دي یو خو دا بله ده ولې مکروه دي ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه طریقه وه او کومه یې چې ښولې وه د هغې خلاف دي پیغمبر کومه طریقه ښولې ده په ښۍ ډډه سمله حدیث ته صحیح بخاري صحیح مسلم او سبحان الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم اسې څه نه ښیي ګورئ هر څه کې حکمت دی دا اوس ډاکټران هم بیانوي عجیبه دا ده دا بعض بېدینه ډاکټرانو خبره به ډېره خوږلی کي خو چې الله او د الله د رسول خبره راشي لکه اوس ګوره پیغمبر دا ویلي دي او د هغې نه مخکې الله ویلي چې ته نشه مه کوه نشه څه ده حرامه ده ډېرې کوي همدغه کس ته ووایه دا نشه چې کوي ډاکټر لی بوځه ډاکټر ورته ووایي ته به وریجې نه خورې هغه حلال شی دی پرېږدي ځکه چې یو ډاکټر صاحب ویلي دي ولې وریجې حرام وي ولې پرېږدي وجود باندې دومره مین دی خو دا کمعقل په دې نه دی پوه چې وجود یې تباه و برباد کړو دا وجود چې آخرت کې جهنم ته ځي هغې دپاره به څه کړي اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ښۍ ډډه سمله هسې نه دي ویلي اوس ډاکټران هم دا کیسې شروع کړه ولې ته چې کله په ښۍ ډډه سملې نو زړه کم طرف ته دی ګس طرف ته نو زړه ستا بره راغی نو دا صحیح درځېږي معده کم طرف ته ده ښۍ طرف که ګس ته چا ویلي چې منځ کې ده ګس طرف ته منځ کې خو نه ده معده ها لارې منځ کې ده بیا ګس ته تاو شوې ده لږه ته چې په ښۍ ډډه سملاستې معده کم طرف ته راغله بره که کته راغله اوس ډوډۍ هغه د ازمېدو چې کوم سیسټم دی هغه برابر روان دی که نه دی صحیح روان دی زور پې نه دی راغلی وایي چې کله ګسه ډډه باندې سملاستې نو یو خو زړه دې راتنګ کو خپل ځکه چې د کم اندامونه دي هغې باندې زور راغی دننه معده دې دبه وکړه او هسې په کوم کیدای شي تا ځای نه یې پرېښودی ځکه چې اکثرو طریقه دا دی چې وده کېږي بیا زموږ د پښتنو دغه ټیم کې دوی ښه مال وایي او بیا دغه شان سملاستې خو تباهي دې وکړه دا خېټه باندې سملاسته د دې هم ډاکټرانو ډېر نقصانات بیان کړي ځکه امام ابن القیم رحمه الله وایي د ټولو نه فایدهمن خوب هغه دی چې په ښۍ ډډه یې وکړي او بد خوب هغه دی چې ته نیغ ملاسې دا ګوره هم صحیح خوب نه دی ها اگر که حرام نه دي خو بدن دپاره ګوره دا هم صحیح نه دی داسې په ملا پروت دی بلکل سیده الا دا یو سړی ځان دمه کوي کله نه کله سیده سموي څه خبره نه ده او وی د دې نه بدترین خوب دا دی چې سړی په خېټه سملي ځکه ای ډېر نقصانات ذکر شوي دي او زه به ته یو څو ذکر کوم دا ډاکټران هم دا خبرې کړي دې سره په دې ګردو کې ګیټۍ پیدا کېږي او په دې ګردو باندې بوج راځي دا معده زورلی کېږي کوم چې د دې خېټې عضلات دي مسلز دي هغه ورسره کمزوري کېږي بلکې د ملا دردونه پیدا کېږي ولې
کله چې سړی په خېټه باندې سملي نو دا خېټه یا دننه ده یا څه ده بهر ده او اکثر صحیح اکثر بهري نو چې دغه خېټه ستا بهر ده ستا د ملا د اډوکې اوس نیغ دی کته بره شوی دی که نه د هغې د لاسه به ستا په ملا کې دردونه ولګي نو د دې نه ځان ساتل پکار دی الا یو سړی بیمار دی خو جدا خبره کوي سړي به خېټه باندې درد دی تکلیف دی چې څو پورې په خېټه نه پروت نو هغه تکلیف نه کمیږي جدا خبره ده خو د هغې نه بغیر داسې سملاسته نه دي پکار والله اعلم انشاءالله د باقي سوالاتو جوابات به پر روان نشست کې وکړو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.